متقی وای پر رسمیت پیژندل او د شتمنیو ازادیدل مو مشروع حق ده. د امارت اسلامی د بهرنیو چارو وزارت وای نن د ترکیه په استانیا ښار کې د افغانستان، امریکا او قطر چارواکو په درې اړخیز ناسته کې ټینګار وکړ چې د افغانستان د نوي حکومت پر رسمیت پیژندل او د شتمنیو ازادیدل د افغانانو مشروع حق ده او له همدې سره یې سیاسي اړیکې او اقتصاد وده کوي. په دې ناسته کې د امارت اسلامي د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقی، د قطر د بهرنیو چارو وزیر شیخ محمد بن عبدالرحمن الثانی او د امریکا ځانګړي استاد ټام وست ګډون کړی و. د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استاد څرګنده کړه چې د هیواد هڅه کوي د افغانستان اقتصاد پر پښو ودرېږي. د قطر د بهرنیو چارو وزیر په افغانستان کې د قطر او امریکا پر ډیپلوماتیک ماموریت خبرې او دغه ډول ناستې تر ټولو لورو په ګټه وبللې.